بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، دل سبحانه وتعالى پدی انسانیت باندی پدی مخلوق باندی یو رحم او کرم دادی چې د اسی ندی پریخودی بغیر د هدایت نه، بغیر د کتاب نه، بغیر د پیغمبر نه، بلکې وخت په وخت رب العزت پیغمبران هم را لېږلي دي، کتابونه هم نازل کړي دي، او بیا په هر امت کې علما هم پیدا کړي دي. د دغه علماو په ذمه باندې هغه ذمواریانې، هغه کارونه یې چې هغه د پیغمبرانو په ذمه باندې او هغه دین واضحه کول، نو دا د الله سبحانه وتعالی نعمت دی چې پیغمبر راولیږي او هغه د دین واضحه کړي. بیا په موږ باندې خو د الله سبحانه وتعالی لوی احسان دی، او هغه دا چې موږ ته غوره پیغمبر په پیغمبرانو کې موږ ته رالېږلی دی، او هغه محمد ابن عبد الله صلی الله علیه وسلم. په کتابونو کې غوره کتاب الله سبحانه وتعالی موږ ته نازل کړی چې هغه قرآن کریم دی. کم پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې الله موږ ته رالېږلی دی، هغه هر خیر موږ ته ښوولی دی، هر هغه لارې موږ ته ښوولی دی چې هغه انسان جنت ته رسی، هر هغه عمل، هر هغه کار هغه موږ ته ښوولی دی چې په دې باندې عمل وکوي نو الله به هم جنت ته ورسی. خو هر هغه شرې راته هم ښوولی دی چې د هغې دله سه انسان جهنم ته تلی شي، د هغې دله سه د انسان دنیا هم تباه کېږي او آخرت هم تباه کېږي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ د هغه شر نه یېرولي وو، او ښوولی یې موږ ته دې دپاره دی چې ځان ته لرې ساتئ. په دې مبارک بیان کې او په دې محاضره کې زه به اووه کارونه تاسو ته داسې ذکر کومه، و اعمال و شیزونه چې هغه د انسان د تباهۍ سبب جوړیږي او هغه انسان تباه کوي، هلاک کوي. او دا زه نه وایم چې دغه اووه کارونه انسان تباه کوي، بلکې دا نبوي خبره ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې دا اووه کارونه چې وکړو نو هغه هلاک کیږي، هغه تباه کیږي. او دا دې دپاره ذکر کوو چې موږ ته ځان لرې ساتو. مشهور حدیث دی په صحیح بخاري کې مشتي، په صحیح مسلم کې مشتي، د ابو هريره رضی الله عنه روایت دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی اجتنبوا السبع الموبقات، هغه اووه کارون نه ځان لرې ساتئ چې هغه انسان تباه کوي، هلاک کوي. موبقات دا معنا ده چې انسان هلاک کوي، انسان تباه کوي. قالوا یا رسول الله وما هن، صحابه کرامو ته پوښتنه وکړه ویا رسول الله دا اووه کارونه کم یو دي چې انسان تباه کوي، انسان هلاک کوي. ډېر هیرسناک وو صحابه کرام، او دا هیرس یو چې معلوم کړي هغه کارونه چې د هغې دلس انسان تباه کیږي، نو موږ به ترې ځان لرې ساتو. ځکه حذیفه ابن الیمان رضی الله عنه به دا وی کنه،
وی خلکو به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه د خیر تپوس کو او ما به تی د شر په باره کې تپوس کو ځان به مې تی لرې ساتیو د دې دپاره ما تپوس کو چې کله تا ته شر معلوم شي چې شر دې ته وی او دا ګناه ده او دا عمل دی چې الله یې نه خوښوي نو بیا به ته ځان د هغې نه لرې ساتي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی حدیث کې وایي چې اجتنبوا سبع الموبقات، دا هغه وو کارون نه ځان لرې ساتئ چې هغه انسان تباه کوي. قالوا یا رسول الله وما هن، صحابه کرام وایي یا رسول الله دغه و اعمال کم یو دي؟ اول به دا اعمال بیان کو اجمالا، دغه و خبرې به ذکر کو چې د هغې دلاس انسان تباه کیږي او بیا به تفصیل کو. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی الشرک بالله، دا الله سره شریک جوړول، والسحر او جادو کول، وقتل النفس التي حرم الله الا بالحق، یو نفس وجل چې الله د هغې وجل حرام کړي مگر په حق سره، واكل الربا او سود خوراک، واكل مال اليتيم او د یتیم مال خوړل په ناحق سره، والتولي يوم الزحف او د میدان جهاد نه تښتېده، وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات او په هغه پاک دامنو مؤمنو ښځو باندې چې هغه د ګناه د کارونو نه غافله دي په هغوی باندې بهتانونه لګول. دا اووه کارونه شو چې دې ته سبع الموبقات وي، المهلکات، هغه اووه کارونه چې انسان تباه کوي، انسان هلاک کوي. اوس به د دې هر یو کار او د دې هرې خبرې تفصیل بیان کو د الله سبحانه وتعالی په توفیق سره. راوی د دې حدیث هغه ابو هريره رضی الله عنه دی، دا مشهور صحابي دی چې هر مسلمان دی پیژني، ماشوم دی که بوډا دی که زنانه ده که نارینه دی، خو هغه د ابو هريره رضی الله عنه نوم اورېدلی. دا هغه صحابي دی چې د ټولو نه زیات احادیث د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه هغه دی ابو هریره رضی الله عنه نقل کړی دی. د ده په نوم کې اختلاف دی د علماو په منځ کې، تر دې چې بعضو علماو دا خبره ذکر کړې ده. امام نووي خو دا خبره کړې ده وی دیرش اقوال دي په دې کې چې د ده څه نوم و، او بعضو خو ویلي چې څلور څلوېښت اقوال دي په دې خبره کې چې د ده څه نوم و. خو اکثر علماوی چې د ده نوم و عبدالرحمن، عبدالرحمن ابن صخر الدوسی، او کنیت یې ابو هریره رضی الله عنه، مشهور په دغه باندې. او دی په نه پنځوستمه هجري کې وفات شوی. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دا حدیث نقل کړی دی چې په هغې کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه ګناهونه بیان کړي دي چې هغه انسان تباه کوي. دا فایده ده ساتي چې صرف دا و ګناهونه نه دي چې انسان تباه کوي، خو دې حدیث کې صرف پیغمبر صلی الله علیه وسلم و ذکر کړي دي. مطلب دا نه شو چې دې حدیث کې و دي یو بس دکه و ګناهونه دي او نور ګناهونه دي سنشتي چې انسان هلاک کوي. نه، نور ګناهونه مشتي، بلکې علما کتابونه لیکلي دي قدیما و حدیثا، پوخایم لیکلي دي وسوم لیکي په باب د کبایرو کې چې دا غټ ګناهونه دي. لکه امام ذهبي رحم الله یو کتاب لیکلی دی الکبائر، شیخ محمد بن عبدالوهاب رحم الله یو کتاب لیکلی الکبائر، پای کې بیا ډیر ګناهونه شمارلی دي چې دا په لویو ګناهونو کې راځي. یو حدیث کې اوس پیغمبر صلی الله علیه وسلم غټ ګناهونه یو څو ذکر کړي، هغې معنی خو دا نه شوي چې غټ ګناهونه مصیب دغه دي. نو دې حدیث کې صرف و ذکر شوي دي، نور چې انسان د
پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا حدیث مطالعه وکي نو نورم دې سي ډیر ګناهونه شتي چې هغه انسان تباه کوي او هلاک کوي، بلکې ټول ګناهونه انسان د هلاکت طرف ته بوځي. خو بیا بعض هغه دي چې هغه ډیر لوی ګناهونه دي، هغې ته بیا کبایر وایي. بیا په دې کبایرو کې اکبر الکبایر، یعنی په کبایرو کې په غټو ګناهونو کې بیا غټ ګناهونه شتي. ګناهونه ټول په یو درجه باندې نه دي. دا تفصیل موږ په خپلو درسونو کې کړی دی. الحمدلله زما په دې عنوان باندې د درسونو یو سلسله شتي غټ ګناهونه، او بای کې موږ بعض غټ ګناهونه چې دی هغه شمارلي دي او د هغې وضاحت هم کړی دی. نو ګناهونو تقسیم د قرآن او د حدیث نه واضحه دی چې بعض غټ ګناهونه دي، بعض واړه ګناهونه دي. په دې حدیث کې اولنی عمل چې بیان شوی دی او هغه انسان تباه کوي، نو هغه دی الشرک بالله، د الله سره شریک جوړول، د الله په ربوبیت کې، د الله په الوهیت کې، په اسماء او صفاتو کې، د الله په خاصو صفاتو کې الله سره شریک جوړول. او الحمدلله په دې مخکې ورځو کې موږ یو کتاب ختم کو، ثلاثة الاصول وادلتها، د دین اسلام بنیادی درې اصول او د هغې دلایل. نو په هغه کتاب کې موږ د شرک تفصیل بیان کړو، او په هغې باندې رد د قرآن او د حدیث نه هغه درسونو ته بیا رجوع وکي. خدای دې ساتي. الشرک بالله د الله په خصوصیاتو کې د الله سره څوک شریک کول د لویه ګناه ده، او انسان د اسلام نه خارج کوي، او د همیشه د پاره د ده ځای جهنم شي که د دې توبه ونه ویسته. هر عبادت چې دی، که هغه هر عبادت وي چې عبادت دی، دا به د غیر الله د پاره نه وي. عبادت به صرف د الله د پاره وي، لکه دعاګانې غوښته شو، څاروي ذبح کول، نظرانې او منختې، یره دعاګانې، دا ټول په دې کې دننه رالو په عباداتو کې. بیا دا فایده یې د ساتي چې شرک په دوه قسمه دی. موږ ځای په ځای بیان کړي دی دا فایده، او ځای په ځای موږ دې خبرې وضاحت کړې. شرک په دوه قسمه دی. یو ته ویل کېږي شرک اکبر، چې دا انسان د اسلام نه خارج کوي بالکل، ولیاذ بالله. او دا سړی که په دې حال کې مړ شو، نو همیشه د پاره د ده ځای هغه جهنم شو. دویم قسم شرک دی الشرک الاصغر، وړوکی شرک. دا انسان د اسلام نه خارج کوي، ها خو توحید کې کمی راولي، او دا شرک وسیله ده چې د انسان ورسي هغه غټ شرک ته. دا یو لار کولاو شوه. دا انسان چې نن په شرک اصغر کې واقع دی، نو نږدې وخت کې ګوره دی به په شرک اکبر کې واقع شي. او دا بیا په دوه قسمه دی. دا شرک اصغر دا په دوه قسمه دی. یو هغه ظاهري شرک، الفاظ او افعال دي، وینا او کارونه دي. لکه الفاظ څه مطلب دی؟ د غیر الله په نوم قسم خوراک، دا شرک دی. حدیث کې راځي چې من حلف بغیر الله فقد کفر او اشرک. امام ترمذی رحمه الله دا حدیث راوړی، چا چې د غیر الله په نوم باندې قسم وخوړو، نو یا کفر وکړو یا شرک وکړو. دا بعض وایي که نه، وایي زما دې د پلار په سر قسم وي، او د بچو په سر قسم خورم، او د مور په سر قسم خورم، او د پلانی بابا په نوم، او د پلانی پیر په نوم قسم، دا ټول شرک دی، دا ټول شرک دی. او که چېرته دا عقیده ورسره وساتله، د ده تعظیم دومره وکړو چې الله درجې ته ورسو، د چا په نوم چې قسم وکړي به شرک اکبر ته خبره وځي. داسې ما مثال درکو لکه الفاظ. ما یو شرک اصغر په الفاظو کې راځي. الفاظ دا دي، الفاظو کې دام راځي. لکه امام احمد بن حنبل رحمه الله یو حدیث راوړی دی، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته یو کس راغی، وی ما شاء الله وشئت، یا رسول الله بس الله چې څه وغواړي تاسو څه وغواړي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم غوسه شو، وی اجعلتني لله ندا، تازل الله سره یو ځای کړم، قل ما شاء الله وحده، بلکې دې سوا صرف چې الله څه وغواړي حقه کېږي. زموږ خلک وایي که نه، په الله به شي او په تا به شي. دا شرکیه الفاظ دي. په الله مې یقین ده او په تا مې یقین ده، دا شرکیه الفاظ دي. ها بلکې د دې حل دا دی چې ته به داسې وایې، الله به وکي او بیا به یې ته وکي. الله ته مې سپارلی دی او بیا مې تا ته سپارلی دی. پ
بل مي يقين دي او بيا مي بتا يقين دي بيا بكي سحر جنشتي دوم قسم شرك اصغر اغا دي چاغيت شرك خفي ويلي كي پټ شرك او پټ شرك ستي په ارادو کې راځي په نیتونو کې راځي لکه ریاکاری یو انسان یو عمل دی د پاره کوي چې خلک یې صفتو کې یو انسان عمل دی د پاره کوي چې ځان ښکاره کړي خلکو ته دې ته شرک اصغر وایي او دا هغه شرک دی چې دا په نیتونو او په ارادو کې راځي لکه حدیث کې دا راځي که نه امام احمد بن حنبل رحمه الله راوړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي صحابه کرامو ته وی زه د شرک اصغر په باره کې ډېر زیات یریږم په تاسو باندې هغه یا رسول الله وما الشرك الاصغر یا رسول الله دا شرک اصغر څه ته وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ریا ریاکاري نو ریاکاري دې ته الشرك الخفي وایي پټ شرک دی ولې ځکه چې په ارادو کې او په نیتونو کې دی یو سړی مونځ اوږدی دې دپاره چې پلانې مې ویني یو سړی دینی عمل کوي دې دپاره چې خلک مې صفت وکړي نو دا شرک اصغر دی او دا ریاکاري ده چې الله یې نه قبلوي نو په دې حدیث کې اولنی عمل چې بیان شوی دی هغه څه شو هغه شرک دی او دا په لویو ګناهونو کې لویه ګناه ده په لویو ګناهونو کې لویه ګناه هغه شرک دی ځکه حدیث کې راځي په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دا حدیث دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی الا انبئکم باکبر الکبائر تاسو ته په غټو ګناهونو کې غټه ګناه ونه خیم درې پیرې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره وکړه بیا صحابه کرام ورته وی بلا یا رسول الله ولې نه موږ ته وښایه دا کومه ګناه ده چې په غټو ګناهونو کې غټه ګناه ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وی الاشراك بالله الله سره شرک کول دا په ګناهونو کې غټه ګناه ده الله یې ته موږ ساتي هغه ګناه ده چې الله یې نه بخي الله سبحانه وتعالى سورة النساء سوي إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء الله دا نبخي چلا غسر دي سوك شريك ليش تا قناء الله قد عن نبخي چبا دي باني سوك مرشو بس دي دامي شده پار جهنم تلا ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء أو دا دي قناء نالاوا دا دي شرك نالاوا نور قناءونا چلا غد الله دا مشيط لان دي لك الله وري او به بخی که الله و نگواری جهنم تا به بوزی خوب یا به جنت ترازی پا دی سڑی باندی کم سڑی چی شرکو کی پا دی باندی جنت حرام ده سورت المائده که الله سبحانه و تعالی دا خبر کرده انه من یشرک بالله یقینا چا چی شرکو که دا اللہ سر دا اللہ سر ایسی شی شرکو بل معبود دا اللہ سر شرکو فقد حرم الله عليه الجنه پا دی سڑی باندی اللہ جنت حرام کو ومأواه النار او د دې کوم یو دی هغه جهنم دی په دې حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دویم عمل چې کوم خول دی چې هغه انسان تباه کوي او هلاکي او هلاکت ته رسي او جهنم ته رسي هغه دی السحر جادو جادو هغه منتر ته وي هغه کوډو ته وي چې هغه د الله په اذن سره په بدن باندې اثر کولی شي په زړونو باندې اثر کولی شي کله انسان وجلی شي د ښځې او د خاون په منځ کې چې دی اختلافات پیدا کوي یا خاون د ښځې نه بند کړي دا د جادو هغه واضحه تعریف ته چې ما تاسو جادو انسان کفر ته رسوي جادو د دې مبارک کې دا خبره یاد ساتي اگر که دا تفصیلی درس نه دی چې جادو سره تعلق ساتي سره او الحمدلله زما په دې باندې سلسله وار بیانونه شتي د جادو حقیقت او جادو چې په چا باندې وشي د هغې علاج او د جادوګر سزا د دې مبارک کې ما تفصیلي سلسله وار بیانونه کړي دي هغه بیانونو ته رجوع کوي هغه الحمدلله په نیټ باندې ملاویږي ملګرو سره په میموري کارډو کې شتي خو دلته موږ صرف مختصر دې خبرې ته اشاره کوو چې جادوګر په هغه کارونو کې دی چې انسان جهنم ته رسوي او انسان تباه کوي او دا خبره یاد ساتي د جادوګر حقیقت هم شتي او اثر هم کوي د الله په اذن سره او دا خبره ثابته ده د قرآن او د حدیث نه او په دې کې رد دی په هغه ګمراه فرقو باندې زموږ په ملک کې شتي
توحيديان وجماعة المسلمين وعثمانيان ودي شنو ونجي لجادو حقيقة نشتي ودا أسرنا كي نجادو أسر كي دا الله بإذن سرا إمام نووي رحمه الله سوي والصحيح أو صحيح خبر دا أن له حقيقة لجادوية وحقيقة شتي وبه قطع الجمهور أو دا جمهور علماء ودق مذهب دي وعليه عامة العلماء سوي قرأ إمام نووي وعام علماء دا خبر كي جادو أسر كي دا الله بإذن سرا ويدل عليه الكتاب والسنة الصحيحة المشهورة أو إذا القرآن نم بدي بني دلائل شتي أو ده سي أحاديث مشهور وأحاديث نم بدي بني دلائل شتي إمام قرطبي رحمه الله بقبل تفسير كي سوي وذهب أهل السنة إلى أن السحر ثابت وله حقيقة وإذا أهل السنة والجماعة تعقيد ده أو ده منهج ده وده يقول لي تي ده جادو حقيقة شتي ده ثابت ده أثر كي ده الله بإذن سره ها پا دیسه دلائل پا دی با یو دلیل دو زکر کبا یو دلیل داری پا سورة البقر که اللہ سبحانه و تعالی دا جادوگرانو او دا جادو تذکیره کرده دا اللہ وی دا هاروت و ماروت قصه اللہ بین کرده چی دا دو ملائکو اللہ نازل کرده و پا بابل خار کی دا یو امتحانو دا اللہ نو دوی با خلکو تاوی زمان نگوره جادو میز دا کوئی فلا تکفر کفر مکوئی خب بازو بیام رات لود دنیا به داد جادو ایجاد کاو، او دال لب هر کار که حکمتی، وس پری دنیا که کفرم شتی، شتی کنی شتی، شتی شرکم شتی، بدعتم شتی، کلا وگری دار سخت مولایشو، کلا این نخت می وجود داره چی دا امتحان پم غرایانده، ولله دا دو ملاکم بابل خار که دا امتحان بطور رویستیو، نالله سوی، وی خلقو به دنیا سیز دکاول دی تو وکیده، فیتعلمونا منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه ويزدك والبدي خلقو ده ده دو ملايكونا آغا ساچي پا غيبان دي بي اختلاف راوستو پا ما بين ده خزي و ده خاون كي وزگور كده جادو اثر نوه او اثر نكوله نبه سنگ دو فرق راولي ده خاون او ده خزي پا منسك ويجي تاسو شركو كو زكي جي تاسو ويجي جادو گور پا خبل اثر كي منگو ايو نا شرک با علاوه که منگو ایلوی چه جادو پا خپل اثر کهی خو منگ داوی جادو اثر کهی پا ایزن دا چا دا اللہ زکم دقا اید که اللہ سوی وما هم بضارین بهی من احد الا با اذن اللہ او دوی نقصان اللہ وی چال نور کهی مگر پا اجازت تا اللہ ایسا مطلب ده مگر پا اجازت تا اللہ خو مطلب دا ده کنی چه اللہ وواری نو بیا نقصان بیا نقصان ور کهی دا پیو دلیل شو دویم دلیل والا و پا دی باندی با اکتفاو کو سورة الفلق طول مسلمان تياده قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد يالله زباناني سمبتا بوري ده شر ده آغا زنانونا جي آغوي بوكيكي بغوتو كي ده جادو ده پارا كچر تا ده جادو أثر نوه نبيا ولي منك پناني سوپا الله پوري ده ده شرنا ومنك جي پناني سو لده ده شرنا مطلب ده جي جادو أثر كي او دا خبر ابو سركي دا الله با اذن سره پیغمبر صلى الله عليه وسلم بني ولي جادو نو شوه لبيد بن الاعصم يهودي جي كلا پیغمبر صلى الله عليه وسلم بني جادو كو دا حدیث بس صحيح بخاري كي ده دا عشر رضي الله عنه روایت ته بي كلا چه الله سبحانه وتعالى پیغمبر صلى الله عليه وسلم ته جادو اغا زيو خو چه کم جي كلا جادو پروت ته دا خو مطلب ده چه اثر اشتی كن بيد علماء پا دي بان اجماع دا چی جادو حرام دی دا دیز دا کول حرام دی دا جادوگر قوالت لا حرام دی ها دایت ساتی گوره دا جادوگر قوالت لا دا پا دری قسم دی زمان پا دی معاشره کی دا پختنو پا دی معاشره کی دی جادو دا مسئله او دا کود و منتر و دا خبر دیری زیادی دی خصوصا پا زنانو که دیری زیادی دی او دا عقیده کم زورتیا دا دا عقیدی کم زورتی ها بلو ملگر رو دا خبری کولی چی دی ملکی لکه دی سعودی عرب کی دا قصی دیری نیشتی ال تا دیری زیادی دی پیریان دی و کوری دی و منتری دی و جادو چاکی دا و غبی کرده دا و دی کرده وجه داری چی ال تا عقیده دا توحید کم زوری دا زمان پا ملکونو کی دا عقیدی دیر غط کم زورتی ها دا توحید ال تا بینتی ها کم زوری دی نو زکر دا خلکو عقیدی پا دی غلط و شینو بندی جوڑی شوی دی کچر تا
دغه خلکو ته دې حقیقت پته وي چیرته به نوی تلی کوټګر له او پالګر له او جادوګر له دا معمولي خبرې نه دي زیرت یو حدیث اورم او تاسو دې ته غوږ کېږدئ امام احمد بن حنبل رحمه الله دا حدیث راوړی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي من اتا کاهنا او عرافا څوک چې په کاهن پسې لاړ یا په پالګر پسې لاړ په جادوګر پسې لاړ په کوټګر پسې لاړ غوږ ورته کېږدئ فصدقه بما يقول او دا کوټګر چې سوی دا جادوګر چې سوی هغه رښتیا وګڼل فقد كفر بما انزل على محمد صلى الله عليه وسلم د انکار کو د هغه کتاب نه کوم کتاب چې په پیغمبر صلی الله علیه وسلم نازل شوی دی کوم کتاب دی قران دا سړی کافر شو ولیاذ بالله ځکه خو الله ګوره د دې هاروت او ماروت قصې چې کړي و هغوی به خلکو ته سوي چې مې زده کوي دا جادو فلا تکفر کفر ما کوي مته ولي جادو سره جادو کفر دی ځکه د غیب خبرې به کیږي او غیب د چا سره دی غیب خو شپ د الله سره دی خا ما وی د جادوګر خو له تله درې قسم دی یو هغه دی چې لاړ او د دې خبرې سو کو تصدیق وکړو نو د کفر وکړو په قران باندې منکر شو د قران نه دویم قسم تله دی وینه نه زه صرف اسی زما خبره ولنه منم دا معمولی خبره نه ده په صحیح مسلم کې دا حدیث دی د صفیه رضی الله عنها نه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې من اتا عرافا څوک چې لاړ په جادوګر کوټګر پسې پالګر پسې فسأله عن شی او صرف تپوسی تی وکړو بس لکه خبره ولا رښتیا نه مني خو صرف څه وکړو تپوسي وكو واوري لم تقبل له صلاة 40 ليلة سلويخ شبي الله دي منزوننا قبلي سلويخ ورزي دي سلي منزوننا قبلي ده سريب قولي تب يعني خبر مني نخ اسي تلي دوي تپوس تسي بكوما دريم قسم تلا اغا ده دي پارا دي چيزي حقيقت معلوم كم يو عالم دي يو طالب علم دي تكرا چې عقیده کې مضبوط دی هغه ځي حقیقت معلومی وي چې به خلکو ته بیان کوم نو دا قسمه تکثیر د جایز دی نو زما ټولو ته رونو خویندو ته د دې مبارک زینه در نصیحت دی چې ځان ساتي د دې کفري اعمالو نه د دې کوډو منترونه د دې جادوګرانو نه او ما الحمدلله په یو بیان کې مکمل د جادوګرانو علامات ذکر کړي دي چې په دې به پیژني لکه د سړي نه د مور د نوم ته پوس کوي او زه درته ناشنا خبر وکم دا ډېره فایده منه د زړه ته به م کوشي د جادوګر خواله په دې ورځي چې دی ورته څه ووایي د سبا ورته څه ووایي صحیح ده د دې دپاره ورغی او جادوګر ته د مور نوم نه دی معلوم نو ته بس بیا څه لی شي هغه ته پوس کوي د مور نوم دی څه دی نو د مور نوم چې دی نه ته پوس کوي که نه نو پوه شي چې بده کې خباست پروت دی ته یو عالم خواله ورلی هغه ته باندې دم اچوي درود ده باندې وایي سید قرآن او د حدیث مطابق شروط چې کوم دي هغه ته څه ضرورت دی چې ستا د مور نوم ته پوس کوي کله به تاته وایي دا پلانې شی به لوګې کې او کله به دا وایي دام یو نښه ده ویښته راوړه او کله وایي هغه داخلي لباس راوړه بنین راوړه یا د زنانو داخلي لباس به راوړي کله وی دا خاص قسم کمیس ته دا به پلانی ورزو کې اغوندي خاوی کله وی په دیره کې به پلانې شیخخ کې او بانګي والال کې چې تور رنگي او سور رنگي او منګکان به ونی سي پلانې کار بو کې دا ټول علامات هغه سړي دي چې د کې خباست پروت دي او الحمدلله چې الله د توحید دا نور ورکړي کنه هغه د جادوګران کوډګر او د خلک د غلط او عقیدو د شکل نه پیژني چې له اولیاء الله دې سمخونه نه وي نو دویم کار څه شو جادو چې د دې زده کړه ناروا ده د کفر ته رسي انسان او ځکه حدیث کې د دې حد راغلی دی جادوګر سزا څه ده د هغه په توره باندې سر وهل دي حد الساحر ضربة بالسيف خطرناک سړی دی عقیدې د خلکو خرابوي ځکه خو شریعت د ده دومره خطرناکه سزا یې ښودلې ده چې د نه به سر وهلی کېږي په توره باندې حاکم وخت او د وخت باچا او قاضیان هغه به په ده باندې دا سزا کېږي دریم کار چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذکر کړی دی حدیث کې قتل النفس التي حرم الله الا بالحق
یو نفس وجل یو مسلمان وجل یو انسان وجل آغا چی اللہ دا آغا وجل ناروا کری دی دا پا اکبر الكبائر کی رازی دا کفر نباد دا گٹا گناہ دا ولی زکی چی اللہ پا مخلوق باندے حملہ کولی پا شرکو لیلو اے گناہ دا زکی چی دا اللہ پا حق حملہ اکڑا وزدہ قتل ولی گٹا گناہ دا بی گناہ انسان وجل زکی چی اللہ پا مخلوق ناروا حملہ اکڑا په پښتنو کې خو دا ډېره عامه شوې ده زموږ په ملکونو کې او نن سبا بلکې عام بلوا دقه ده چې مسلمانان په یو بل پورې نښتې د کفر ټاپې په یو بل لګاوه وجنه او حدیث کې دا راغلي دي موږ هغه حدیثونه بیان کړي دي کله چې موږ علامات د قیامت ذکر کول چې قیامت ته به نږدې ويکثر الحرج حرج به ډېر شي صحابه کرام وي رسول الله حرج څه ته وي وي القتل القتل قتل به ډېر شي مسلمانان به د یو بل وینې توی بلکې داسې وخت به راشي الله اکبر او دا نن سبا دا وخت هغه کوم چې ووجلی شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وي هغه ته به دا پته نه چې زه ولې دا خلک ما مړ کوي خو دا واوره وایي دا څوک چې مړ کوي ده ته به هم پته نه چې زه ولې مړ کوم دومره به دا قتل عام شي یو حدیث کې دا راځي وایي رور به رور مړ کوي د تره زوی به مړ کوي یو سړی به رالېږي د ماما زوی به مړ کوي خپل خپلوان به مړ کوي ولې دا نن سبا نشته څه په انچا په پوټ ځمکه باندې خلک یو بل وژنې لګیا دي په معمولي معمولي خبرو باندې یو بل وژنې په دې روجې کې د تېرې شوې روجې کې په مغه خبرونه اوره په واوره باندې یو بل وژنې په واوره په دروازه باندې یو بل وژنې دي په لاره کوڅه باندې پښتانه یو بل وژنې د کفر ټاپې په یو بل لګي وژنې دا څه معمولي ګناه نه ده ګوره ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق سوى الله وی نبو وجنی یو نفس پنا حق مگر آگا چی پا حق سری شریعت اجازت ورکی آگا تا بیانو سخت وعید پا دی باندی راگل دا معمولی خبر نده گوره ومن یقتل مؤمنا متعمدا او چاچی یو مؤمن مرکو متعمدا قصدن عمدن مرکو واوری دا معمولی خبر نده فجزاؤه جهنم خالدا فيها جهنم تبزی همیشه دا پار بی وغضب الله عليه اللہ دا تپا غزب و پا غسکی دے ولعنه لعنت پی وی اللہ وعد له عذابا عظیما او دا دا پار اللہ لوی عذاب تیر کرده دا معمولی گناه دا دا وڑا خبر دا دوم رغتی خبری دی اللہ پی لعنت ویلے دے اللہ تا پا غزب کی دے ہمیشہ دا پارا جہنم کی دے سخت او درناک عذاب بدت ملوی کی دے اس معمولی خبر خونا دے یو حدیث کی در ازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی پا صحیح بخاری سے مسلم کی دا حدیث دے لا يحل دم امرئ مسلم يشهد ان لا اله الا الله یو سڑے چی ردی خبری گوئی کئی کنے چی لا اله الا الله نشتی دی بات حق دار مگر یو اللہ دا دوین پا مسلمان بانی سدا حرام دا ہاں خب یہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا وضاحت کردے پا گا حدیث کی الا بی احدا ثلاث ہاں دری خبری چوکی دا دا قتل بیا روا دے خواغم زمان استا پلاس کی ندے دا چا پلاس کی دے دا حاکم وقت پلاس کی دے اصلی الثیب الزانی آغا زیناکار سڑے چی وعدے کڑے او آغا زیناکار خزے چی وعدے شیوی دوی سزا رجم دے او دویم و نفس و بین نفس یو سڑے راولے گی بل سڑے قصدن مڑکی دے پا حق کی قصاص دے او دریم و تارکو لی دینی ہی المفارقو لی جماع آغا سڑے چی مرتد شی دے اسلام نوالی عدو بل اللہ دے زمان دے ایمانون و دے دین دے اللہ زمان حفاظتو کی یو سڑے مرتد شی دے دین نوالی دو بده با قتل کیگی و دا خبره دا ساتی چی دا دری قسم خلق دوی لسزاور کول او دا دوی وجل دام زمان استا پلاس کی ندی گوره دا حاکم وقت قاضیان اغوی با دا فیصله کی دا حدیث می دیده پار زکر کو چی دا دوی نالاوا بیگونا نفس وجل تردی چی یو کافر گوره کافر چی دا مسلمانانو سر عهدی او لوزی او زمی کافر او ٹکس ورکی دیم نیشی قتل کولے بلکہ حدیث کو خدا رازی چی چا دیسی کافر مرکو دبانی با دا جنت خوشبو نلگی دا جنت خوشبو با پی نلگی نو ساو سخی اللہ چی یو سڑے را ولگی یو مسلمان وجنی یو سڑے کلیمہ وی یو سڑے موحد دے او وجنی دے بس جواب ورکی اسامر رضی اللہ عنہ چی کراغ سڑے مرکو
هغه کلمه یو د ملک پیغمبر صلی الله علیه وسلم او اسامه د قیامت په ورځ به د کلمې سره سکه. الله اکبر، څومره د یری خبره ده. د قیامت په ورځ به د کلمې سره سکه. کم خلق چې له مسلمانان وجني بيګونه زدي تایم د قیامت پر ورځ به د کلمې سره سکه وي. څه جواب ورکوي چې دا کلمه د الله په مخ کې تره ونیسي چې د دې سړي د توحید کلمه ویلې ده او د وجلې د وجلو حقدار نه و او د وجلې څه به وي؟ حدیث کې راځي، موږ بیان کړی هم دی، وایي دا مقتول به راولېږي، دا کوم چې وجلی شوی دی، دا قاتل به د سر نه ونیسي او دسې د الله مخې ته به یې راکاږي، د عرش طرف ته به یې بوزي، وایي به چې یا ربي اے الله اے زما ربه. څومره د یېرې خبرې دي. ويا ربي اي زما ربا سل هذا لما قتلني لدينا تبوسو كده زولي وجلي با تبا لا لا سجوا برقا تاولي وجلي بس ما كده وجلي پا مامولي جگره دي وجلي پا يدودري كنزلو دي وجلي پا واور دي وجلي ها بدماشي دي كولا پا مسلمان دي دا كفر تاپلا كولا زكا دي وجلي زكا دي گناه نزان لري ساتي غطا گناه دا نوسو گناه ونشو دري سلورما وأكل الربا ده سود خوراك كده نسوما ده سود دير عام شويدي سود دير عام شويدي هاو جيبا ده ده اغا قسم قسم نمونة ورلي خودي دي هاو جي ده اسلامي بنك دي هاو ده جي اسلامي معاملة ده هاو ده جي پلاني مبتسي ويل ولي ده مبتسي بخبر بانده سود حلالي كيسه ده مولا بخبر بانده حلال حرامي نا او حرام په حلالي نا حلال حرام د خوشريت واځي کړی د شي حلال له د شي حرام دي د مونږ ته شريت بین کړی خبره واځي ده نو ګناته په دروازه باندې نه راځي کور ته په دروازه را نه په کوم طرف راغې په کړکی باندې راغې نو مولا بدل کو قصود دي نه دا خو ماده سامان غستو دا خو جی ماده قرزه ورکول او دا خو ما در سره مرسته کول او دا خو پلانه کار او پلانه کار ځکه امام ایوب السختیانی رحمه الله بوي وي دا باز الله له دسې دوکې ورکوي لکه ماشومانانو له چې دوکې ورکوي لکه الله چې نه پوهېږي. سود حرام دی، لویه ګناه ده، که هغه هر قسم سود دی، که هغه ریب الفضل دی او که هغه ریب النسیئه دی. قرآن او حدیث او اجماع په دې باندې دی چې دا حرام دی. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا. أي من ولو ويري قيد الله نو بريد إذا نسود الله وبريد في سورة البقرة الله ما مولي خبرنا ده. فإن لم تفعلوا كتاسد سود برين خوده فأذنوا بحرب من الله ورسوله. نبي ووري أي سود خورة تاسر إعلان كي الله ده جنگ أو پیغمبر صلى الله عليه وسلم نجي وسري سرا الله إعلان جنگو كي او د دې سړي جنگ روان د الله سره د الله د پیغمبر سره د دې به کامیاب شي؟ یو سړی الله ته پتون وټپي وایي زه تا سره جنگ کوم دې به څنګه کامیاب شي؟ سود خوراک د جنگ دی، د چا سره؟ د الله سره جنگ دی، د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره جنگ دی، د شریعت سره. سورة الامران كاللوي يا ايها الذين امنوا لا تاكلوا الربا. يا ايمان ولو زان السودنا لري ساتي مشهور حدیث ته لعن الله آكل الربا وموكله وشاهديه وكاتبه. دا الله لعنت ته په سودخور باندې چې خوري او چې بل ورکی او چې څوک پې ګواهي کوي او چې څوک یې لیکي په هغه باندې هم لعنت ته. دومره غټه ګناه ده. څوک چې د سود د عقد لیکي که نه صرف یې لیکي د دوو کسانو دپاره په دم لعنت ته. ځکه علما وایي که نه لکه بعض تپوسونه ایسرا چې زموږ نم راغلي وی په بینک کې د چوکیداری کار دی. خدا بینک سودی دی او سودی دی، نو په دغه بینک کې د چوکیداری کار کول هم څه دي؟ ناروا دي. ځکه چې ته د سودی معاملاتو چوکیداری، ته د سودی معاملاتو کې یو قسمه مرسته کوې، دومره لویه ګناه ده، ځان به ته بالکل لرې ساتي. ما ظهر د حدیث ته غوږ کې د امام احمد بن حنبل رحمه الله راوړی، او زموږ د حالاتو ته ګورئ. ما ظهر في قوم الربا والزنا. هر قوم كي پیغمبر صلى الله عليه وسلم سود عام شو زنا بك عام شو كان الا حلوا بانفسهم
مگر دی خلکو په ځان باندې د الله عذاب حلال کو په دوی باندې بوس د الله عذابونه راځي قسمه قسم او زمونږ دی حالات ته نن سبا ګوري یو عذاب یو مسله ختمه شوي نه چې بل راشي ګوره د مسلمانانو د ملکونو ته وګوره خصوصا زمونږ د ملکونو ته یو مسله ختمه شوي نه بل راشي ختمه شوي نه بل راشي او ناشنا ناشنا عذابونه روزانه او هر میاشت راځي ولې ته وګوره کنه سود څومره عام شوی دی لاړ شي بینکونو ته وګوره سودي معاملات څومره په درج کې روان دي او خپې ولې اوبو ته کوي څوک ولې څه نومږي دي او څوک ولې څه نومږي دي نو دې خلکو دپاره سخت عذاب دی ګورې ومن عاد فاولئک اصحاب النار څوک چې په دې سود کې لګیا دی الله وي دا جهنمیان دي ځکه حدیث کې راځي سود ډېرې درجې دي او د ټولو نه کمزوري درجې دي څه ده لکه یو سړی چې د مور سره زینا کوي دا پکې هغه کمزوري درجه ده لکه یو سړی چې د مور سره زینا کوي د څو ګناهونه شو سلور پنځمه ګناه چې د حدیث کې ذکر شوې ده هغه د اکل مال الیتیم د یتیم مال خوراک ګوره زموږ ډېر ښکلی شریعت دی د هر څه حفاظت کړی یا هغه یتیم یتیم په عربۍ کې چا ته وایي چې پلار یې مړ شي د بلوغ نه مخکې ته یتیم وایي بچې د پلار په مرګ سره یتیم کیږي د مور په مرګ سره نه او په ځناورو کې سارو کې یتیم چاته وایي چې مور یې مړه شي خو په انسانانو کې یتیم هغه دی چې پلار یې د بلوغ نه مخکې مړ شي د ده سره مال دی دې مال له ته نږدې نشي ورتلی ځکه خو الله ځای په ځای په قرآن کې امر کړی و بالوالدین احسانا و بذی القربا والیتامه یتیمانو سره به ښه کوي ځای په ځای قرآن کې دا امر دی ولا تقربوا مال اليتيم او دي يتيم مال تبا ننشتي كي جاي الا بالتي هي احسن مگر بخيست طريقي سرا حتى يبلغ اشده ترديتي دي ورسي ستا خبري زوانيتا وخيارتوبتا دا وقت بوري بدد دا مال خيل ساتي ها كدي مال كي لك سورة النساء كان لا اجازت وركده كان كدي مال ندي اغا خبل مهنت مزدوريه لي د عرف مطابق چې ظلم او زیاتی پکې نه وي نو دغه کې څه حرج نشته یتیم به خیال ساتي ته ترې مال خوري بلکې شریعت خو تاته وایي راشه کفالت یې وکړه راشه په سر یې لاس راکاږه چې زړه دې نرم شي چې الله دل اجر درکړي په صحیح مسلم کې حدیث دی ابو هریره رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي کافل الیتیم له او لغیره انا وهو کهاتین فی الجنه ویزه او کافل الیتیم چې د یتیم کفالت وکړي موږ دواړه په جنت کې دقه شان یو ځای یو په صحیح بخاري کې هم دا حدیث دی انا وکافل الیتیم فی الجنة هکذا پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي زه او څوک چې د یتیم کفالت وکړي موږ به په جنت کې داسې یو ځای یو لکه څنګه چې دا دوه ګوتې یو ځای دي دغه شان پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي موږ به په جنت کې یو ځای یو او شریعت څه وایي الذین یأکلون اموال الیتامى ظلما سورة النساء کې دا آیت دی څوک چې د یتیم مال خوري او ظلم کوي انما یأکلون فی بطونهم نارا دا خلک خېټو ته څه ور اچوي اور ورته ور اچوي وسیصلون سعیرا او جهنم ته به ځي امام ذهبي رحم الله ډېره ناشنا خبره کړې ده وایي کوم سړی چې د یتیم مال خوري په دنیا کې کنه واورې دې ته وکې دی په آخرت کې به د حشر داسې کېږي چې د د وور هغه لوګی به د ده د خولې نه د ده د غوږونو نه د ده د پوزې نه د ده د سترګې نه به راوسي او کل من رآه یعرفه انه آکل مال الیتیم او په عرض محشر کې به الله ذلیله کړي چې څوک هم په عرض محشر کې ویني خلک به ورته لاس نیسي وایي هغه دا دی د یتیم مال یې خوړلی دی ولې تا ته څنګه پته ولګېد وګوره کنه د وور هغه لوګی د پوزې نه راوځي وګوره د غوږونو نه لوګی روزي وګوره د سترګو نه لوګی روزي د خولې نه روزي د دې یتیم مال خوړلی دی نو د یتیم د مال نه به ځان لرې ساتي الله دا چې ته ولې حفاظت کې او الله فلیأکل بالمعروف او د څه حق د ده کېږي د عرف مطابق او په یې کې ظلم زیاتی نه وي او دغه ته ځان لا اخلي نو په دې کې څه حرج نشته څو ګناهونه شو پنځه شپږمه ګناه چې په دې حدیث کې ذکر شوې ده التولي يوم الزحف تكلا كافران او مسلمانان يو بلت مخامخشي بميدان الجهاد باني دي زينة تختي دي
ده جناية كبيرة ده. او هغه ګناه ده چې انسان تباه کوي. یا ایها الذین آمنوا، اے ایمان والو، الله په قرآن کې وایي په سورة الانفال کې، اذا لقیتم الذین کفروا زحفا، کله چې اے مؤمنانو کله چې تاسو کافرانو سره مخامخ شئ، مقابلې له مخامخ شئ، یو بل مریدو، فلا تولوهم الادبار، واثبت شاکوی نه تخته یې به نه ګورئ. ومن يولهم يومئذ دبرا، او چاچی په دغه ورځ کافرانو ته شا کړه وتښتېدو، الا متحرفا لقتال او متحيزا الى فئه. ها دوه قسمه حالات مستثنا دي، تفسیر په درسونو کې مونږ بیان کړي، تفسیر مونږ کړي، دلته دا واوري دوه حالات دي. الا متحرفا لقتال، متحرفا لقتال څه مطلب دی؟ یو سړی دی د دوی نه پټ شو او بیا پی اچانک حمله کوي، لکه کافران پی رالو او دی دغه کافرانو نه پټ شو او په زړه کې څه دي، بیا پی حمله کوي، چل وسره کوي، نو دا قسمه حالات څه دي؟ دا جایز، دا تختیده جایز دي. دویم، او متحیزا الى فئه، دویم دا مسلمانانو یو ډله ده هلته وتښتېدو، منډې کړې په هغو پسې لاړ، یا د هغوی د مرستې دپاره او یا چې هغوی د ده مرسته وکړي، په دې کې هم څه حرج نشته. د دین علاوه چې څوک د میدان جهاد نه وتښتېدو، الله وی فقد باء بغضب من الله، دې سړي ته الله په غضب کې دی، و مأواه جهنم، د ده ځای جهنم دی، و بئس المصیر، او بد ځای دی. دغه میدان جهاد نه تښتېده دا غټه ګناه ده، تباهي کوي د انسان. خو دوه حالات دي، ګوره دا یاد ساتي، دا ته فایده منه خبره وکړم. مجاهد چې کله کافر ته مخامخ شي، نو دوه حالات دي. یو داسې چې دا کافران دوی یا یوی، یو مجاهد دی او په مقابله کې څو کافران دي، دوی دي یا یو دی، اوس دې ترې کې تښتېدنه روا دي. دویم حال څه دی؟ ډېر زیات دي، ډېر زیات دي، او د دې مجاهدینو غالب ګمان دا دی که مونږ دا حمله وکړو نو کیدی شي مونږ ته پکې نقصان ورسي، نو په دې تښتېدو کې فایده ده، نو په دې سیستم کې تښتېدی شي. الان خفف الله عنكم وعلم ان فيكم ضعفا، قران کې الله وی کنه، مخکې دا و چې یو مجاهد به د څو کافرانو مقابله کوي، د لسو، بیا الله خبره اسانه کړه، الله وی ما ته پته تاسو کمزورتیا ده، نو یو به د څو کوي، د دوو، نو د دوو نه تښتېدنه روا دي، د یو نه تښتېدنه روا دي. که ډېر زیاتي، لکه اوس یو کافر دی، عفوا یو مسلمان دی او لس کافران دي، نو دې ټیم کې دی تښتېدی شي. نو دې کې د چا دپاره چې دا وعید راغلی دی، هغه دغه اولنی حالت دي چې د کوم وضاحت مونږ وکړو. نو دا څو ګناهونه شو؟ شپږ. اووم په دې حدیث کې ذکر شوی دی، قذف المحصنات المؤمنات الغافلات، بهتان لگول په هغه زنانو باندې. الله اکبر، دې ته غوږ کېږدئ. ښه، دا پښتنو کې غټه مسله ده، ګورئ، بهتان لگول په هغه زنانو باندې. بهتان د څه شي؟ د زنا، د بدکارۍ، بد نوم لگول. المحصنات چې هغه پاکه زنانه ده، المؤمنات مؤمنه ښځه ده، الغافلات غریبه غافله ده، دې غلطو کارونه د بهتان ولګو، دا لویه ګناه ده. او زه دا یقیني ویم، یقیني په دې ومنه خفه کېږئ نه، دا بیماری په پښتنو کې ډېره زیاته ده، په پاکو خلکو باندې تهمتونه لګول، دا هغه ګناه ده چې انسان تباه کوي او هلاک کوي. ولې د حدیث په وره کې مونږ ونوي چې اجتنبوا السبع الموبقات، هغه و ګناهونه چې انسان هلاک کوي. یو پکې دا ده، دا خبره ګوره معمولي مه ګڼه، ته چې کله د یو زنانه په باره کې ووایې چې دا زنانه ماته خراب ښکاري او دا زنانه ماته صحیح نه ښکاري، نو تا ځان تباه کو، هلاک دي کو، چې صرف بهتان دې ولګو او ګواز سره په دې باندې نشتي، نو اے مسلمانه ځان دې څه کو؟ ځان دې تباه کو، ځان دې هلاک کو. واوره کنه الله سوي د دغه خلکو په باره کې، إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات، كم خلق چې بهتانونه لګي، غلط بهتانونه، غلط نمونه دي پاغه پاکو زنانو باندې چې هغه غافل دي د غلطو کارونو نه، مؤمنه خزي دي، ووري
لعنوا في الدنيا والآخرة اللوي بدوبان اللعنت ولي شويد بالدنيا كم وباخرت كم سربدانا ولهم عذاب عظيم أو بدوباني دردناك عذاب دي عذاب دردناك بالدوي لوركي دردناك عذاب بدا قامت بروز دوي تميلاويك سرد دي اللعنت أو لعنت ستوي یو سړی د الله د رحمت نه لري کېده، یعنی دا خلک چې بهتانونه لګي په پاکو زنانو باندې، دا د الله د رحمت نه په دنیا کې هم لري دي او په آخرت کې هم لري دي. نو دا معمولي خبره مه ګڼه ګورئ چې تا د یو زنانه په باره کې ووي دا زنانه چې ماته صفا نه ښکاري او دا ماته ښه نه ښکاري، نه، بلکې د دې خو شریعت سزا په دنیا کې مقرره کړې ده. سورة النور کشتی کنه والذین یرمون المحصنات، كم خلق جيبا باكو زنانو باني بوهتانون لگي غوغو تكيري ثم لم يأتو بأربعة شهداء او پدي خبر باندي وسرسلور گواهان ني فجلدوهم 80 جلدة دي بسو دوري وي اتيا دوري بي وي معمولي كاري ندكر دي مسلمان پا عزت لاسه چه ولي دي دي مسلمان خوب مسلمان دا حق دي چه دا غد عزت بخيل ساتي او تراو لگي بيو پاك دا من زنانو باندي بوهتان لگي ولی لکا ولی دی زنانه بانی تره بوتان لگ وی دا بلوز دیش روانه و کتت لا او دا بلوز دیوال بانی راخ کاره شیو او دا وی بلوز ما بازار که ولی دا او وی دی پا تلیپون خبری که ولی پا دی خبرو بانی تسری بوتانوی لگه وی چارا تا ویلی دی او دا سی بغیرت او بشرم بی پا بلتکون و پا مجلسونو که بلی یه دا پردو خویند و میند و ایزتون با تار تار کی آغا ایزتون با طول پسین ولا لو کی او دیتا سوچ نیچه خور قستام شتی، مور استام شتی، لور استام شتی. بلکه ای مسلمانا تراولگا کستاد دی مسلمانی خور پا بارکی سوک غلطی خبری کئی بدی ردی وی تولا جواب ورکا. تا غلی که چی رورا پا دی مجلس که با دیس قسم خبری نکوی چی پایی که بہتان پا پاک دامن زنان باندی لگی. اتیا دوری سزای دا. او سرب دانا ولا تقبلو لهم شهادتن ابدا. دا دی خلقو گوائی بچرتم نقبل ہوئی چی سو پوری توبہ نیویستی ولی و اولائی کوم الفاسقون زکی چی دا فاسقان دی دا فاسق سڑے دی دا دن لوی فاسق تا استمالون دی چی پاک دامن زنانہ باندی بہتانون لگئی نو دا سوی ما گناہ شوا و گناہ شوا و ما گناہ شوا پا دی مبارک بیان کی زمان مقصد دکو چیزی تا است آغا گناہونا آغا و گناہونا چی انسان تباکی اگر تاوستا پا مختصر وقتی بیان کم الحمدللہ زمان پا دی هر مسئلہ باندی تفصیلی بیانو نمشتی و زمان دی محاضری عنوان دو و تباہ کونکی اعمال او اگر ما تاوستا ذکر کرو چی دا حدیث کی دی نو طولو تا دا نصیحت تی چی دا دی گناہونو نزان لری ساتی و دا هر گناہ نزان لری ساتی دا گناہون انسان لگو پور کی بجانم کی او چی پا دی بانی مر شو توبہ دی و نویست دا انسان لوی تاوان که پریوتو نو ده شرک نزان لری ساته اول گناه شرک دویما سحر دریم قتل پناحق سر سلورم سود پینزم ده یتیم مال خوراک شپگم ده میدان جهاد نتختیده شپگم پا پاک دامنو زنانو باندی بهتانون لگوین اللہ سبحانو تعالی دی ده دی گناهونو نمنگا لری ساتی ده هر قسم گناه نه ده اللہ منگ لری ساتی او کمی کوتاهیانی چیز منگ نشیوی ده اللہ ده منگ تداغی عفو کی او زه ده بیان پا آخر که ده مکتب دعوت و ارشاد شرورا شکریه ده کومه چی اگوی منگ لموقره کرده ده بیان او ده پروگرام ده اگوی پا اشراف کیوشو او سه مسابقه ما اگوی خودی ده ده اگوی چی کما صفحه ده مکتب د شروری مکتب چې خپل کوم صفحه ده باغی باندې غوی سه سوالونه من نشر کړی دي چې هغه به د دې بیان سره تعلق ساتي د دغه سوالونه چې به جواب ورکي نو باغی باندې غوی انعامات ورکي مالی انعامات پی ورکي نو به تاسو کته شي په هغه صفحه باندې غوی به لینک ورکړي څنګه چې ماته ویل شي او څنګه چې غوی ماته وي هغه کې اشتراک وکړي جوابونه ورکړي نو کې دي شي انعامات پکې وګټي مالی انعامات دي سبب هم ان شاء الله بیاني هم ده مکتب دعوت ارشاد ده شروره چی کم ده ده غوی پا اشراف که سبب زمان دویم بیانی هم ده قطعیم بانی کم چی ننو
او هم ده مكتب ده دي صفحين با نشركيجي الله سبحانه وتعالى دي مكتب له اجر عظيم وركي او الله سبحانه وتعالى دي اقول مزيد توفيق وركي لاسلام لخدمه كولو. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.